زه ډېره مینه لرم افغانانو سره او افغاني ښځې ماته ډېر ښایسته ښکاري. ګورې تقریبا 10 کاله کېږي چې پښتو زده کوم، چې پښتو سره کار کوم. اول ځل داسې و چې د 2015 کال کې په پاریس کې زه شاګرده وم، د فرانسوي ادبیات شاګرده وم، او دا په وخت کې ډېر مهاجرین د افغانستان څخه رسېدلي دي فرانسې ته. دا په وخت کې غوښتل مې چې دوی سره همکاري وکړم، کومک وکړم. او اول ځل چې لاړم کمپ ته، یو هلک یوازې ناست و او ماته یې ویلي ده چې آیا ته کولی شې خپله ژبه ماته زده کړې؟ او ما ورته ویلي چې صحیح ده، ولې نه، خو ته به هم خپله ژبه ماته زده کړې. ترېنه مې پوښتنې وکړې چې ستا مورنۍ ژبه څه دی؟ او هغه ماته ویلي ده چې پښتو. او دا په وخت کې د پښتو نوم مې هیڅ وخت نه و اورېدلی، خو ورو ورو د وخت په تېرېدو سره دا هلک نه مې پښتو زده کړه او هغه ما نه هم فرانسوي زده کړه. د دې نه وروسته هم شاګردان ډېرې شول، زما صنف ډېر غټه شوه، او اوس ډېر افتخار کوم چې زما ټول شاګردان، ځکه چې 10 کاله کېږي چې فرانسه کې اوسېږي، نو ټول فرانسوي پوهېږي او ما هم پښتو زده کړې ده. نو همداسې شروع شو. او تاسو یوازې خبرې نه، بلکې ډېر ښکلی روان لیک لوست هم په پښتو کولی شئ. لیکل مو څنګه زده کړل؟ ګورې اول مې فقط افغانانو سره زده کړه وکړه د پښتو، او د پښتو ژبه مې د دوی سره زده کړه، لکه لوستل او لیکل مې نه و زده. او 2 کاله وروسته تصمیم مې ونیوه چې که غواړم لږ پرمختګ وکړم ژبه سره، نو زه باید صحیح ژبه ووایم. ماته ډېر ښایسته ښکاري.